السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستانو امید چې تاسو به شیو زدا سی ایوی پرفیوم ذکر نن تاسو سره کوم چې بازی خلک ډیر چیګی چیګی پرفیوم استعمالي او ډیر قیمتي پرفیوم استعمالي او غیر رزلټ هم نه ورته ملایوي جی خو زنن تاسو سره یو داسی پرفیوم ذکر کوم چې هغه قیمت ډیر زیات مناسب ده او ډیر په کم قیمت په تاسو ته ملایوي جی او داسې پرفیوم دا چې بالکل لیټ زبردست پرفیوم دا چې کم خلق لیټ خوشبو پسند کوي او داسې خوشبو پسند کوي چې خلق لمانه پښتنه وکي او تعریف وکي او سخت نه چې هغه په دماغ باندې چړاو سی او دماغ ته تکلیف ورکي یا سر درد ور نه پیدا سی نو دا هغه په باره چې ز تاسو سره دی وی پرفیوم ذکر کوم چې دا هغه نام دا گوچی فلورا گوچی فلورا دا د تعریف محتاج نه ده دا داسې پرفیوم ده چې هر سړی پیژني او ډیر مناسب قیمت ده او داسې پرفیوم ده ماشاءالله چې تاسو استعمال کو او ډیر ریټ هم ډیر مناسب ریټ ده یو خو تاسو دا پرفیوم وګورو دا د دوبۍ برانډ ده دا د دوبۍ پرفیوم ده او په 100 ایم ایل چې دا پرفیوم ده دی خو اول تاسو دا ډکن وګورو ماشاءالله ډیر خوبصورته او ډیر های دکنه دا زبردست کیپ لري او کیپ ډیر خوشاله دا ډیر خوبصورت ته د شیشې وال پاس کوره دا او دا بوتل به وګورو تاسو بوتل چمره خوشاله قیمت او خوشاله وزن لري او خوشاله های جوړه سوی بوتل د زبردست بوتل دا او ډیر بهترینه دا ګوچی فلورا په 100 ایم ایل چي دا او اگر کچیر تاسو خوشبوئی پښتنه او کوچی دا ماشاءالله دومره بهترین خوشبو ده لیټ خوشبو ده زبردست خوشبو ده هر سړی پسندیده خوشبو ده دا خوشبو هر سړی لګولای سي هر سړی د پاره بهترین ده کم سړی چې سبامل شاپ ته جی یا اغا سکول ته جی یا اغا یونیورسټی ته جی یا هسپیټل ته جی یا دین علاوه اغا یو پارټیز ته جی یا تقریب ته جی یا یو شادی ورا ته جی واده ته جی نو په داسې موقع باندې کچیرې سړی گوچی فلورا پرفیوم استعمال کی بهترین کشش ته پدې چې دا دلکش پرفیوم دا کشش خوشبو ده پچې خوشبوګانې الحمدلله موږ سره ټولې بار نه دي دا موږ سره نوی اسټاک راغلی دا گوچی فلورا وال ریټ یې ډیر مناسب ده دا بوتل اول تاسو وګورو چې کم ریټ یې کچیرې تاسو موږ سره په واټسپ رابطه وکړو دې ډیر کم ریټ باندې ملاویږي کنه نن سبا خو پرفیوم تاسو ته پته ده چې شای نه شي پرفیوم 30,000-40,000 روپۍ پورې پرفیوم شته لیکن دا پرفیوم په ډېر کم قیمت باندې تاسو ته ملاویږي او بوی خوشبو یې داسې خوشبو ده چې تاسو به د دې خوشبو باندې حیرانه سو او د دې خوشبو خلک په تاسو دپاره بهترینو کې خاص کار زه اومن دپاره وایم لیډیز دپاره دا پرفیوم زبردست پرفیوم ده او تاسو نه به خلک یقینا پوښتنه کوي او تاسو طرف ته به خلک نظرې په کور چې دا تاسو استعمالولای سو زنانه به دا په کور چې استعمالوي بهر ته استعمالول زنانه د پاره نه ده خو پرفیوم داسې پرفیوم ده چې دی کله دا استعمال کی لیډیز دا پرفیوم استعمال کی نو انشاءالله العزیز د طرف ته به د خپلو خلکو ټولو توجه ورځي بهترین خوشبو ده بدبوی انسان په وجې یو انسان ډېر ښایسته وي لیکن دا دنه بد خوشبو ځي نو هغې په وجې خلکو سړي نه نفرت راځي نو تاسو خوشبو همیشه استعمال او روغ خوشبو استعمال او بهترین خوشبو استعمال او ډیر ډیر مناسب د گوچی فلورا چې هر سړی یې لګولای سي او داسې خوشبو ده ان شاء الله چې یو وری ته تا ته کله د دې ول خوشبو درسي نو هر سړی ته پسندیده خوشبو ده نه به تا ته هیڅ کله سر درد محسوس سي او نه به دې ته خوشبو نه نفرت راي سي هر موقع باندې استعمالولای سي ډیر لیټ خوشبو ده ډیر مدم خوشبو ده ډاکټر حضرات هم استعمالولای سي ولی چې د هر وخت ملاقات وی دی مخپلو مریضانو سره نو په داسې موقع باندې کچیر سړی لایټ خوشبو استعمال کی بهترین خوشبو استعمال کی نو دې پوجي باندې د یو نام جوړیږي او د طرف ته خلکو توجه هم کیږي نو تاسو گوچی فلورا پرفیوم په مناسب ریټ باندې پوره پاکستان چې شرط تاسو یو په مناسب قیمت باندې حاصل کو مشت واتس اپ کو یا کالو کو ان شاء الله دا خوشبو په تاسو ته په کور چې اندر ملاویږي ضرور مشت سره رابطه وکړو